د خپل ژوندون په بربادۍ خفه دي. د خپل ژوندون په بربادۍ خفه دي. ټول پښتانه د دې صدۍ خفه دي. او مور یې ویشتلې د ښکاري په ټوپک. مور یې ویشتلې د ښکاري په ټوپک، ځکه بچي د دې مرغۍ خفه دي. او مور یې ویشتلې د ښکاري په ټوپک، ځکه بچي د دې مرغۍ خفه دي. او بعض یارانو بیګا جشن کړی. بعض یارانو بیګا جشن کړی، بعض زما په کامیابۍ خفه دي. او بعض یارانو بیګا جشن کړی، بعض زما په کامیابۍ خفه دي. او دوی یې وجلي دي په خوشي میدان. دوی یې وجلي دي په خوشي میدان، ځکه څه خلک له وردۍ خفه دي. او دوی یې وجلي دي په خوشي میدان، ځکه څه خلک د وردۍ خفه دي. او دا چې سورکې خپلو وروڼو ورکړه. دا چې سورکې خپلو وروڼو ورکړه، لوی او واړه په دې جینۍ خفه دي. او دا چې سورکې خپلو وروڼو ورکړه، لوی او واړه په دې جینۍ خفه دي. او دا المیه ده د دې نوي دور. دا المیه ده د دې نوي دور، ټول انسانان له زندګۍ خفه دي. او دا المیه ده د دې نوي دور، ټول انسانان له زندګۍ خفه دي. او د عنایت په زړه کې اوسي مدام. د عنایت په زړه کې اوسي مدام، ځکه خو ستوري له سپوږمۍ خفه دي. او د خپل ژوندون په بربادۍ خفه دي. ټول پښتانه د دې صدۍ خفه دي. ډېره مننه. زین الله زین ته خواست چې راشي.